أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم نو پرون مون خبره کړی وا صد سوره نور آیات نمبر 2 نمخ کی زنا یو سماجی جرم گنلے شو قانونی جرم نو خلقو با د جرګی په بنیاد باندې د دې کیس فیصله کولا او دې حواله سره مختلف فیصله بکی دلی الله تعالی او فرمایل چې کوم خزه د دې ګندګۍ ارتکاب وکي نو هغه په جیل کې بند وساتی د وخت پورې چې الله تعالی غوی د پاره سه صورت راوباسي ځکه چې کله کله به داسې فیصله هم وکړل شوه زنانه به ختم کړه او سړی باندې ویسه جرمانه ولګوله نو الله تعالی فرمایي چې دا د انصاف تقاضا نه ده لہذا تاسو زنانه جیل کې بند وساتئ حتا یتوفاهن الموت او یجعل الله لهن سبیلا چې یا خدا په خپل طبعي مرګ باندې مړی شي او یا دوی د پارا الله تعالی سلار مقرر کی س قانون ور د پارا نازل کی نو د سوره نساء دغه آیت چې کله سوره نور د آیت نمبر 2 نازل شو نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم جمعه تراغه او وی فرمایل خذو عنی ما نزدکی مان از دکی یادا زمان دا حکم واخلی قد جعل الله لهن سبیلا اللہ تعالی دوی دا پار قانون نازل که البکر بالبکر جلد مئت و تغریب عام الثیب بالثیب جلد مئت و الرجم غیر شادی شده بنده که آغا دا زنا ارتکابو کی نو آغای تسل دوریو لگوی او یو کال دا پار جلاوطن کی او کشادی شو دا بندا آغا دا زنا ارتکابو کی نو سل دوریو ارتو لگوی او پکانو سنگسار کی دغی حدیث دا وجینا امام شافعی رحمه اللہ و امام ابو حنیف رحمه اللہ پمینس کے اختلاف دی نمبر 1 غیر شادی شده بنده تسل دوریو لگوی او بیای جلا وطن کی او واده کړی سړی یا خزا اغه تسل دوریو لگوی بیای سنگسار کی نو امام ابو حنیفه رحمه الله فرمای غیر شادی شده بنده جلا وطنی داد دی حد حسندا یعنی بدی حدیث کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی البکر بالبکر جلد مئت و تغریب عام دیو کال جلا وطنی داد سزا حسن دا یعنی سل دری خود دی حد دی خوطن بدخل کول داد حد حسن دا بلکی دایو سیاسی حکم دی کچر دی سر اسلام ممکن وی او دا دی وجہ دادا سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عن اغا پیو کیس کی دا فیصلو کا اغا کسی یو کال دا پارا جلا وطن کو اغا دا خیالو کو اس خوز دا حضرت عمر دسترگو نا پنایم نا اغا بلکلی کی دکان اولگولو نا سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنو دا فیصلہ ڈراب کا اغای واپس راو گوختو او پاغی چک مقرر کو نو چونکی کدیس را اصلاح کی دیش نو ممکن نو بیا دا حکم کولیشی خدا سیاسی حکم دے او وادکڑی بندت سل دوری لگول
او بیا سنگسار اول نو دا سل دوری لگول دا هم سیاسی حکم دے. امام سے فرمائی چچا خلق تا عبرت حاصل شی. او امام شافعی رحمہ اللہ فرمائی چو وعد کڑ بندہ چو زنا ارتکابو کی نو اغت بسل دوری نلگی صرف سنگسار اول بشی زکت دا سل دوری لگول دا سیاسی حکم دے. او هر ز غیر شادی شده بنده ده نو اغه باب کې ده جلاوطنی حکم اغه د حد حصہ غنی. نو امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي ز په یو حدیث کې دو قسم اصول نه اپلای کیږي. ز په یو کې خود دا منی ز جلاوطنی دا د حد حصہ ده د سزا یو پارت او حصہ ده. او دویم حکم کی تدا وایت سل دوری دا سیاسی حکم دے. نو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرمائی سی یا بدا دوارو کی دا حکم خلے یا بے دوارو کی ڈراپ کے. لیکن منگو ذکر کو سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا فیصلہ ڈراپ کا اگر سے واپس راو غختو. بلا خبر ادا چه پا شریعت کی او قصاص دی او پنزو حدود دی. حدود دا جمع دا حد دا او حد مانا مقرر سزا فیکسڈ پنشمنٹ. دین علاوہ نور سزاگانے اغیت تعزیرات ای او تعزیرات دا دا کورٹ یا دا گورنمنٹ سواب دید اختیارات دی. او هر چه حدود دی نو پدے کے حس ترمیم نہ کی گی. نو پنزو حدود دی نمبر ایک حد زنا، نمبر دو حد سرقہ دغلا سزا، نمبر تین حد الحرابا یا قطاع الطریق دا ڈاکوان و سزا لار شکی، نمبر چار حد قذف سچا بنے غلط الزام او لگئی او اپرو نکڑے شی اغد پارا شریعت کی سزا دا، نمبر پانچ حد شرب الخمر د شراب اس کلو سزا. اس بلا مسئلہ سے شریعت اسلامی زنا ول حرام ای نو پرون من خبر کڑی واغی د پارا سو وجوہات دی. اول وجہ تو زنا دا دا انسانی فطرت خلاف دا زکت انسان کی دن حیا دا سکل حضرت آدم و حوا اغی نا کپڑے او استلے شوی نا اغی پزان باندے دا دا کلو اغا پانی لگولے زکا اغی تا فطرت آواز ورکو زان پٹول دا عقل تقاضا دا. دویم ادا چې خلق پخپل کپڑے وباسی خو که څوک ورته دمکی اور کی چې زه به تانه کپڑے وباسم هغه برداشت کوي. لہذا د سړي او د ښځې تعلق دا به عهد وفا وای استوار وي. د عهد معنی د کنٹریکٹ او وفا لائلٹی وفاداری بشرط استواری شرط ایما. علامہ اقبال فرمائل او دغ شرط ب معاشرتی اپروول حاصل وی دا سنا خزا و سڑے پخپل کیوئی زمونگ بیو بلسر وفاداریو نا بلکی دا معاشرتی توسیق لازم دے. دی وجه خو شریعت اسلامی پا نکاح کے د گواہان و ضرورت محسوس کو او کچر تا معاشرتی توثیق نوی نو دا بیا حرام دے. د دی فیدہ بداوی ستمدن بباقی وی. دویم وجہ خاندان بجوڑی گی
او خاندان لبیا معاشره جوړیږي چې کله تمدن خراب شي نو هغه ځای کې بیا زنا رواج واخلي او په قانون کې زنا په دوه قسمه ده. مونږ پرون خبره کړې وه یو دا آزاد ښځې سره زنا کول او بل منکوحې سره شادی شده ښځې سره زنا کول. نو لہذا د دې سزاګانې هم مختلفې دي. د اولې سزا علاحده ده او د دویمې سزا علاحده ده. او بیا دا دویم قسم شادی شده سره زنا کول دا شدید ده د غیر شادی شده نه. زکه زه په اول کې ښځه شاید څه حیلې استعمال کی څه بچی پیدا نه شي او سړی هم څه طریقې اپناو کی څه بچی پیدا نه شي. خدا دویم قسم پاغې کې دا نه وي ځکه چې هغې دپاره خو سوره حاصل وي هغې خو خاوند وي مزه یو کوي او غم هغه د بل په مرۍ کې ورغورځېږي. او بله دا چې د خاوند او د ښځې نسب خلط ملت شي او دا هغه په ذمې باندې پردی مصیبت پریوزي ځکه بچی خو به د دې وي د خاوند خو به نه وي دا خو د پردي سړي. لہذا ابتدا نه زنا جرم ګڼلی شي. اوس بله مسله چې بظاهر د سوره نور دغه آیت دا عام دی غیر شادی شده وي یا شادی شده وي نو اغی تبسل دوری لگول شی. حالان که مونگ اس خبر اوکا چه دوا دکڑی بنده حکم علاه ددا یخو حدیث دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ددی آیت د نزول نفورا بعدو فرمایل البکر بالبکر جلد مئة وتغريب عام الثيب بالثيب جلد مئة والرجم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پخپل د دې تشریح کی صدا آیت جنرل اپلیکیبل نه دی د دې اپلای عام نه کیږي بلکې دا صرف آغا خلقو دا پاره دی چې آغا شادی شده نوی او هر څه شادی شده دی د دې حواله سره د نبی پاک صلی الله علیه وسلم خپل عمل او د خلفای راشدین عمل شتا. نو آغا داو چې آغیبا غیر شادی شده بنده تا دوری لگوله او شادی شده بنده به سنگسارولو پکانو بیوشتو. نوز بلا مسئله چه دا حد و سزا دا پچا بانه اپلائی کیگی ناغی دا پار شرائط تی پا شریعت اسلامی کی. نمبر ایک عقل یعنی دا چې چا زنا کړی دا به عاقل وي او کلی ونی دغه کار کړو نو پاغه باندې به حد نه جاری کیږي. دویم شرط بلوغ چې دیو بالغ وي کنا بالغ دغه عمل کړو نو هغه ته به دا سزا نشي ورکولې. نمبر تین واده صدا خزه یا سڑه دا به شادی شده وی یعنی دی به صحیح نکاح کرده
او بیا به سیکسوال انٹر کوروم کړي. نمبر 4 سلورم شرط اسلام دے چھ دے او مسلمان وی او دا امام ابو حنیفہ پنیز زکت دا سزا با مسلمان تو ارکولے شی ہر چھ غیر مسلم دے نو دا جنرل اپلیکیبل ندے اسلامی ریاست کی دا منحصر دے پا گورنمنٹ یا پا کوٹ بانے یعنی کہ حکومت اغد پارا سپیشلی منشن کی اغا بلا خبر ادا اغا با قانونی سزاوی یعنی مسلمان تا خوب دا سزا ملاوی گی دا اسلام دا وجی او که غیر مسلم تا ملاوی گی اغا با دا قانون دا وجی. امام شافعی امام احمد ابن حنبل او دا امام صاحب دو شاگردان دی امام ابو یوسف او امام محمد اغی فرمائی اسلام شرط ندے دغی سزا دا پارا لہذا اسلامی ریاست کی دننا کدا عمل مسلمان کڑی یا غیر مسلم کڑی او وی شادی شدہ آغا بس سنگ سارولے شی. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تائید آغا یو حدیث نکی گی دا حدیث امام دار قطنی رحمہ اللہ روایت کرے دے دا لوی محدث دے دا کتاب دے سنن دار قطنی قطن دار قطن داغ دا شہر نام دا قطن مانا مالوچ بدے شہر کے با مالوچ یا کپاس زیاد پیدا کی دو زکو تصیح دار قطنی. نو امام دار قطنی رحمہ اللہ حدیث نقل کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل من اشرک باللہ فلیس بمحسن تو سوک اللہ تعالیٰ سر شریک پیدا کی اغب اغان دا سر محسن نوی تو کم اندا سر مسلمان محسن دے. محسن مانا آغا شادی شدہ مسلمان آغا دا زنا ارتکابو کی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا لفظ غت اپلائی نک د دې معنا دادا صدغه سزا بغت ډایرک نه اپلائی کیږي دا به د حکومت باندې سگی ډیپند کوي یا په عدالت او په کورٹ. نو زنا دو حالت دی یا خو بدا شی پر رضا سرا او یا به شی بالجبر پزورا کچیر تیوی خدی سرا بائی فورس زنا کڑی شئی نو سڑی تا خوب سزا ملاوی گی او خزا اغب پریدول شی اغیط بچوٹ ارکول شی زک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زنا بالجبر کیس کی سڑی سنگسار کو او خزے آزاد پریک دولا اس خزے حوالے سرا د زنا بالجبر تصور نو خزے سرا زنا بالجبر کی دلیشی لیکن سڑی پا حوالا د زنا بالجبر تصور نشتا یعنی خزے حوالے سرا خو زنا بالجبر تصور شتا آیا سڑی بانے ہم بالجبر زنا کولیشی. نو امام محمد او قاضی ابو یوسف دوارا فرمائی ہاں دا سڑی متعلق ہم زنا بالجبر متصور دا. امام زفر رحمہ اللہ دا دا امام سے بل شاگرد دے اغا فرمائی
چه پسڑی کی ده جبر نشی کی دلی زکا چه کم سڑی زنا کئی نو آغای مردی سر کئی او چه کل آغا دا غر زمندی شامل نئی نو دا آغا دا پنیز آغا که انتشار نپیدا کی او آغا فرمای چه خلق خپلو بیبیانو پا حوالی سر افیسه یعنی خپلو خزو حوالی سر غی چه شئی نا استعمالی نو بیا زنا بالجبر کی خو امام ابو حنیفه رحمه الله فرمای چه کچر تدا زنا بالجبر پا عام حالاتو کی و نارمل حالاتو کی نو دا د جبر په زمرې کې ناراضي او کچیرتا یو بادشاہ د طرف نه جبرو ان یو بادشاہ څنګه جبرن پچای جبرن زنا وکا نو امام سے فرمای هغه د سزا نه ملويږي خدا با کوټ کنفرم کړي ځکه یو سړی نه زنا وشو نو کوټ ته گواهان لاړو او دی سڑی ہوئی چه ما بانے خو جبرن زنا کری شئی ہوا نو بیا بدا کوٹ کنفرم کئی غب گوری چه آیا دا زنا بالجبر واو کنو او بل شرط چه دا با آزاد وی یعنی کچیر تا غلام اغا دا زنا ارتکابو کو نو اغا تا با هم د سنگسار سزا نه ملاویږي اگر کاغه شادی شوده وي زکا صدا غلام اکثر حقوق غلام دا اکثر حقوق نه محروم ده لہذا هغه ته به سزاګانې هم پورا نشي ورکولې تاسو راوړو سوره نساء پارا نمبر پانچ پارا نمبر پانچ شروع دویم آیت تھا صفحہ نمبر 73 وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا أَغْسُكَ طاقت نلری مِنكُمْ دتا سنا طَوْلًا دمال داری پا والا ایل کے حلم و سناتی سدی نکاح کی المحصنات آزاد خزی المومنات چو مومن وی فمما ملکت پس نکاح دی کی دی ما آغا ونزی ملکت ایمانکم چو مالک شوی دی ایمانکم خلاصن دتاسو مِن فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ پس نکاح دی کی مَا آغَوِنزِ مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ چَمَالِكْ شَوِدِ خِلَسُنَ دَرُنُ تَاسُ مِن فَتَيَاتِكُمْ مِن فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِإِيمَانِكُمْ اللَّهُ تَعَالَى خَالِمْ دِ بِإِيمَانِكُمْ پَاعْتِقَاد تَاسُ بَعْضُكُمْ مِنْ بَعْضٍ وہ سڑی پزین کی دار اتلا چاہ آزاد انسان ونجی سرا نکاح حکم اللہ تعالیٰ فرمائی چاہ انسانیت کی توسو یو بل سرا سیو برابر یو بَعْضُكُمْ مِنْ بَعْضٍ تاسو انسانان برابر یو بل سرا پخپل مینس کی فنکحوهن نو نکاح کئی دوی سرا بإذن آلهن لا پا اجازت مالکانو د دوی و آتوهن اجورهن ور کئی دوی تا مهرون د دوی بالمعروف د رواج مطابق رواج مطابق محصنات پدے حالت کے چ
محسناتن پدے حالت کی سویدوی نکاح کون کی غیر محسنات غیر مسافحاتن خنوی زنا کون کی ولا متخذات اقدان او نوین ان کی دا اقدان دا بوائی فرینڈ اقدان مانا بوائی فرینڈ دا یارانو نی ان کی نوی اسو خزی ام یارانی نیسی دا خزی گرل فرینڈ وی مخی بدا الکانو با گرل فرینڈو اس دا خزو گرل فرینڈ وی فَإِذَا أُوصِنَّا كَلَ سَشْبُرَشِ دَا شَرَائِط یعنی نکاح ہو کی فَإِنْ لَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ كَچِرِ دَيْرَاتْ لَلُوكُ دَ نکاح نبات بِفَاحِشَةٍ دَ زِنَا ارتکاب تا یعنی نکاح نبات اگئی دَ زِنَا ارتکاب ہو کو فَعَلَيْهِنَّا نُلَازِمْ دِي پدوی بانے نصف ما نیم سزا دا آغا علل موسنات علل موسنات چلازم دے پا آزادو من العذاب دا سزانا یعنی آزاد زنانا یا سڑی تا زنا ارتکابو کی نغد پارسل دوری دی او دی تا بسمرہ ملاوی کی 50 اور آزاد بندہ چاہ شادی شدہ ہوئی زنا ارتکاب ہو کی نو غدہ پارا سنگسار دے او غلام دا با سنگسار اولی ہم نشی اگر چا دا شادی شدہ دا او دورے بورتا ہم سو لگی 50 اور سبق دا واپس شو نو اوز دغا سزا با دی غلام تا سوک ورکی نو امام مالک امام شفیع رحمه اللہ فرمائی سد دی غلام مالک ہی دی دا پارا عدالت تے خو امام سے فرمائی امام بو حنیفہ سنا حصی او فرد او انسان دا پارا قانون پلاس کی اغستل ورکول ندی پکار امام سے فرمائی سو غلام بہم عدالت تبوت لے شی یعنی کہ یو غلام اگر دا زنا ارتکاب ہو کو نا اگر بہم عدالت تبوت لے شی عدالت با بیا کیس ڈیسائیڈ کی اگر دا پارا سزا تجویز کی نوز بلا مسئلہ سو کہ یو کس دو کتو سو اگر دا زنا ارتکاب کولو نو شریعت اسلامی پاغی کی دا پرد پوشی حکم دے چاہی بنے پردہ ہوا چوا بس خبرہ پروپاگیٹ کوا ما او دویم حکم دا دے شریعت اسلامی کی ادرا الحدود مستطعتم سسو پوری ممکن ای نو سزاگان دباوئی لیکن شریعت اسلامی اگر پا دیبان حریص ندے اگر خلقو تا سزاگانی ویر کی لسونا دے کٹ کی خپے دے کٹ کی سرونا دے کٹ کی اسلام کل کل خلق تا پوسو کی سیارا کا اسلام نافش نو سبئی نبی آزانا خلق جواب کی یارا غلنا بلاس کٹ کو زانیو پا درو وی قاتل نبا سر پرے کو نا شریعت تدی کی حریص نہ دے اسلامی نظام نافذ شی خلقو دبا خیر ملوی امن بوی سکون بوی خلقو تب حقوق دا غد کور پا سہن کی ملوی گی اگو پا لین کی نو ادری گی دے مثال خدا سیدہ لیکن یو سڑے خپل بچے اسکول تا بوزی او کتے تا پوسکی بچی با ایسا کے ایرا دا استاز لخت تا بیم سے لگی سیدھا کی
دغه مقصد خدا نه ای زو استاد بدا هر وخت پډنډې وای نه هغه ورته داسې تعلیم ور پزدکی سدینا انسان جوړ شي اس کله کله ڈنڈے استعمال کی گی ڈنڈے اسلام بنیادی مقصد خلق تا امن ورکول دی سکون راوستل دی دا خلق و حقوق ادا کول دی او دا او لاس پر کول او سر پر کول سی او انسان بدن کی یو عزا تا کن سر اولگی ڈاکٹر ہم اگا لاس کٹ گئی بیا سی او لاس تا کن سر لگی دلی ڈاکٹر ہم کٹ گئی نو کہ یو سڑے دا سوی سگا معاشرے دا پارا نسور وی دا غی پر کول بیا سی ڈاکٹر ہم کٹ گئی نو او نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل تندرئ الحدود والقصاص بالشبهات سزاگان او قصاص دا ساقط تولے شی ساقط کی گی پا شبہات و سرا تو شبہ پیدا کا دا حد جاری نشی او نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم با کوشش داو ساقا با ڈاؤٹ پیدا کولو دا کس سزا نہ بچ شی او بلدات شریعت کی سطر بنیادی حکم دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من اتا من هذه القذرات زنا ذکر کو وہ فرمائل سچا دغ گندگی ارتکاب کو فلیستتر بستر اللہ غیبان پردہ اچو ہاں دغی پروپیگنڈا مکو بس غت ہے ملگریا انسان کمزور ادا گناہ ارتکاب دو کو بس استغفار ہوا ہے تو بہو بس او نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فَإِنْ عَبْدَ لَنَا صَنْعَتَهُ او کچھری اغم مونگ تراغلو یعنی عدالت تے اقبل کے سیوڑو نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی احکمنا علیہ کتاب اللہ نبی و مونگ غبہ اندہ اللہ تعالیٰ دا کتاب حکم جاری کہو سکت سپا عدالت کی دا کیس رات لو نمخ کی حکم دا دا فلیستطر بسطر اللہ سو معاملہ اگر سکا عدالت تا موڑا او سکلہ کیس عدالت تا ورسی دو بس بیا کمپرومائز نکی گی معیز ابن مالک امام بخاری رحمہ اللہ دا حدیث مختلف ترجمۃ الباب لاند نقل کړه ده معاذ ابن مالک اغنه د زنا ارتکاب وشو دا غیو ملګره ده هزال ابن نعیم اغه تراغلو دوست او ملګره او سمانه خود د زنا ارتکاب وشو اغه ورته ما ته پته نشته نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته بسو اغنه به تاسو کو نو دا کسی بوتلو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سکل داغے دغا کیس سماعت شروع کو نو پا داغے پروسس کی اغنا تپوس کی ست دی زیتا ولی راغ لے یعنی چار آوستے نغور تی جی دا حزال ابن نعیم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اغت غصہ شو اور تی احلکت ہو تا خدا حلاک کو الا سترته بتوبه تا دی بنے د پردے کپڑا ولی نہ چولا اب اور تو ویلی چ بس استغفار یا غلطی وشو استغفار کوا اللہ نہ معافی غوڑ چونکہ صحابہ کو ڈر پاک خلقو نہ غور تے یا رسول اللہ سما تا پتہ ولا کیدا نو ماوی چھ ددی جرم پٹول دا بم جرم وی مزک و مالا صحابی تو تراوست ان واقع تفصیلی دا اگو بیا انشاءاللہ خیری سبا ذکر کو اللہ ما ذکرنا منو ما نسینا وعلمنا منو ما جہلنا وذکرنا تلاوتو آنا اللیل وانا النہار وجعلنا حجتن یا رب العالمین برحمتک.